لوګر د پلازمینې کابل گاونډ ولایت بلل کیږي. د هیواد او د ولایت قانون او پټرولیم ریاست جیولوجي پوهانو لخوا د ترسره شوي سروې په اساس په دې ولایت کې 10 قانونه تثبیت شوي او د طبیعي زیرمو له پلوه غني ولایت یادېږي. د لوګر د قانون او پټرولیم رئیس وایي په تیر 1403 کال کې د کان کیندنې او ساختماني موادو اجازه لیکونو د ورکړې څخه 240 میلیونه افغانۍ عواید راټول او د دولت خزانې ته سپارل دي. لوګر ولایت په د قانون او پټرولیم ریاست په 1403 کال کې 240 میلیونه افغانۍ عواید راټول کړي څه باندې او 107 پروتوکولونه یا اجازه نامې د ساختماني موادو خلکو ته توزیع کړي دي ورکړي دي. د غراض فرقاني زیاتوي د امنیتي ځواکونو په ګډه همکارۍ سره په دې ولایت کې د غیر قانوني کان کیندنې او قاچاق مخه په بشپړه توګه نیولې ده. 10 ساحات د لوګر ولایت د قانون ریاست تثبیت کړي دي. د استخباراتو سره په هماهنګۍ او یا له قومندانۍ سره د غیر قانوني استخراج او د قاچاق مخه په پوره توګه نیولې ده. د لوګر ولایت قانون او پټرولیم ریاست مسؤلینو په وینا چې په 1404 کال کې به په دې ولایت کې د 8 قانونو کیندنې چارې هم پیل کړي